কাবুল নিউজ গ্রাউন্ডে দিন কো সালাম রবলি তখনাগলাস দেখেন সদর আজম নরেন্দ্র মোদি রুশিয়াকে পুতিন সাথে মুলাকাত দল তকরিন উসপাক সাথে দিয়ে আওয়াজ মুলাকাত দল ডেরি উগদে মুফাসাল খবরে উকড়লে পদে মুলাকাত কে মোদি দ পুতিন দ গুখতা না কে চি আফগানিস্তান কে সারা গড়ে হামকারি বলি দে নমখ কে দ গুখতা চিন দহন না কড়ে ওয়া د یوهان په کانفرنس کې چې څه مده مخکې وو لږه مده مخکې وو هلته چین د هند نه غوښتنه وکړله چې په افغانستان کې سره ګډې همکاري وکړي هلته هند دا خبره ومنله اوس روسیه هم دا خبره منلې ده یعنې هند روسیې او چین درې واړو منل ده چې په افغانستان کې د افغانستان په ودانولو کې په پرمختیا کې سره ګډې همکاري ولري د دې همکاریو سیاسي اهمیت موږ ته څه دی هند چې امریکا سره ډېره نږدې وه یا نږدې ده د افغانستان کې د چین او د روسیې سره ګډې همکاري چې په نوې ستراتیژۍ کې د امریکا په نوې ستراتیژۍ کې د امریکا رقیبان بلل کېږي نو د دې نتایج به افغانستان ته څه وي افغانستان دغه همکاري جذبولی شي اجازه او د امریکا به دا وزغمي که نه په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي استاد ناصر شفیق د پوهنتون استاد او سیاسي شنونکی زموږ بل ملګری دی ښاغلی محب الله شریف د سیاسي او اقتصادي چارو شنونکی او زموږ درې ملګری دی ښاغلی فیضا محمد نظري پخوانی ډیپلومات نظري صاحب ډېره موده په روسیا او اوکراین کې اوسېدلی دی او دا غیزی سیاستی د نږدې نه څارلی دی ستړي مشئ په خیر راغلی نظري صاحب که بحث تاسو نه پیل کړو چې د روسیې او هند همکاري په افغانستان کې څنګه ارزوئ بلکې که روسیې چین او هند همکاري په افغانستان کې څنګه ارزوئ یوازې اقتصادي او د افغانستان بیا رغونې همکاري به وي که د ده سیاسي اهمیت څنګه ارزوئ تشکر سلام تاسو استادان ته زه خو اول داسې فکر کوم چې په دا بین المللي روابطو کې کله چې جهان پر دوو قطبو تقسیم وو او هلته سړې جګړې جریان درلودې بیا وروسته څه موده دا په اصطلاح سره ودرېده دا سړه جګړه یا ظاهرا سره ودرېده په دا راوروسته کلونو کې بېرته هغه بازګشت کوي وه خپل هغه پخواني حالت ته د یوه خوا خو روسیه ډېره ضعیفه سوې وه اوس سره در دي چې چا د شوروي نسته او روسیه ده لیکن ځان غښتلی بولي او کله کله چلنجونه ورکوي او داسې نور په پخوانیو ویش کې په پخوانیو تقسیماتو کې هند سره در دي چې یو بېطرفه هیواد وو هر وخت د خپل ټوله بېطرفۍ سره د روسیې ملګری وو ځکه هغه وخت چا د شوروي پالیسي دا وه چې دغه رقم هیوادو ته ډېره مراجعه وکړي خو هغه ټوله خبرې چې اوسلی دي او بېرته د بازګشت په حال کې دي او روسیا هم بیرته غواړي چې خپل موقف را ژوندی کړي هم په افغانستان کې او په سوریه کې هم داسې یو عمل وشو دی چې دی کولای سي هلته د عربي هیوادو سره هم ملتوب وکړي نو زه داسې فکر کوم چې روسیا غواړي چې بیرته هغه پخوانی حالت راولي او په پخوانی حالت کې هند د دې اوږدمهاله ستراتیژیک ملګری وو خصوصا چې د پاکستان په مقابل کې چې هغه هر وخت نه درسته ده بالکل لیکن دلته کوم ځکه چې دوی سره همکاري کوي اوس که روسیا او هند په هند کې همکاري لري په روسیه کې یعنی دوه اړخیزې همکاري خپل هیوادونو منځ کې وي هغه بیل بحث دی دوی په افغانستان کې سره ګډ کار کول غواړي اول خو باید دا نو هغه افغانستان چې روسیا اوسې د یو حریف په توګه ځکه چې وایي دلته امریکا ده امریکا داعش راوستی دی او دغه بحثونه هم دلته مطرح کیږي او دا بلې خوا نه بیا دغه همکاري بحث مطرح کیږي نو په هغه وختو کې هم دغه د په ستراتیژیک لحاظ چې دا جهان دوی تقسیم کړی وو چې مثلا افغانستان د روسیې په قلمرو کې وو هغه نو داسې نه وه چې یوازې د دوی دوو پر قلم کې وو د هند سره هم د دوی روابط داسې نه وه چې یوازې د هند د روسیې ایجاد شوروي په مابین کې وه د امریکا او د پاکستان دوستي هم داسې نه وه چې یوازې د دوی په داخلي روابطو کې سره وه بلکې په ټوله بین المللي روابطو کې
دا دا یو کم دنیا پر دا دو غټو کم په وشل سره و سره درځي چې ورسته بیا کوشش وسو چې د به طرفانو یو کم پم جوړ شي. اما زه داسې فکر کوم په دغه مشخصه مسله کې چې تاسو نن موږ بحث باندې کوو چې هند یو لار لري او پاکستان هغه او بخښه روسیا بل لار لري ځان ته هدف نه لري. د هند زیات مقصد دا چې د پاکستان په مقابل کې ځان ته یو بل متحد هم پیدا کړي د افغانستان په مسله کې، ځکه د پاکستان انتقاد هر وخت دا و چې هند راځي او دلته د پاکستان زموږ د جبهې تر شا موږ ته دام کني، موږ ته پرابلمونه جوړوي. نو د هند دپاره دلته د همکاروي دپاره په شطره دا وي چې د روسیې او یا هند سره چین سره او د ډېرو نورو هیوادو سره دلته په یو غټه جبهه کې کار وکړي. اما روسیا ما ته ګرسره په بل هدف ښکاریږي. روسیا غواړي چې خپل نفوذ بیرته دلته راحیا کړي، امریکا شاته بوزي. ډېر کار نظامي دی، نظامي هم د شمال د ټلوالي سره او نظامي هم په عین حال کې د طالبانو سره او هم په دې لحاظ چې د مسایلو کلي ونیسي. البته په افغانستان کې خو ټوله اوس هم شریک دي، پخوا هم شریک وای در چین او د دې څخه، لیکن کلیدی نقش د امریکا څخه دی. درست خو بیا هغه رول د روسیې چې دلته د داعش د مخنیوي دپاره د طالب سره او د بعض جنګي ډلو سره همکاري کوي، بیا نو هغې کې د هند سره همکاري یوه خبره خو داسې ده. دا به دوستان هم بحث باندې وکړي. زما په عقیده د مجاهدینو د دورې څه چې امتحان کو چې طالبان زه د هغه تقریبا یو نوکي مډرن تکرار بولم په ډېرو خواوو کې او اکثره خواوې همداسې دي. کله چې طالبان مجاهدین روسیه جذب کړل په هغه بیا نو مجاهدین د هند سره هم وایه د امریکا سره هم وایه د جهان سره بالکل طالبان جذب کړل او مسکو سره همکاري کوي چې لیدلې دی کنه دی مسکو داسې ځای دی چې هر طالب نه چې ملا مور واچه په یوه ورځ ورشه فکر ځنی جوړیږي. نو زه په دې کې فکر کوم چې دې به داسې سره وکړي، لیکن په دغه توګه دلته هیڅ پروژه تر اوسه نه ده چې روسیې چې همکاري کړې وي. دا دوستانو لیدلې دي، یعنی په دا اوس دوره کې زه ښیم په خوا کې چې دوی پولیتخنیک دا او دا کوله خو بله خبره وه. زما بیارز دی چې د دوی د شماله سره ملاتړ کړی وي او ویلي دي چې یعنی عمومي هدف دا ده چې امریکا شاته کی، امریکا به شاته کی کنه دا به د ستور باندې خبرې وکړو. هند بیا برعکس یوه اندازه غواړي چې د پاکستان پر ضد امریکا او هند دلته غوټي دي تړلې دي، نو چې تړلې دي دواړو به هدف سره شروع کیږي. شریف صاحب دغه سیاسي بحث یو خاطر کو اقتصادي لحاظه دغه پوتنسیل چې په دې منطقه کې موجود دی او افغانستان موقعیت څنګه دی د دې هیوادونو یعنی د چین روسیې او هند همکاري په افغانستان کې د دې څونه فرصت یعنی په اقتصادي لحاظ څنګه ارزوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د هر سنه مخکې غواړم خپلې نیکې هیلې او سلامونه ځواک صاحب تاسو محترم میلما او شفیع صاحب او درنو تخنیکی همکاران او د کابل نیوز د پردی لاله درنو غیرتی هوادوالو ته وړاندې کوم. لا شک پرته زواک صاحب کله چې دغه مسائل په اکثره وخت کې د ټکر په شکل باندې په بحث کې مطرح کېدل او ویل کېدل چې دلته ولې همکاري نه رامنځته کیږي چې د تربګنت روان دی، دا فکر اکثره وخت و چې کچیر داسې و اقتصادي همکاري رامنځته شي د مختلفو قطبونو ترمنز چې هغه بالاخره په دې سیمه کې د دوی ګټې د دوی د نفوذ قوت او د اثر و رسوخ په اساس باندې وساتلی شي او مقابل لوری هم هغې ته زمینه پرېږدي چې دغسې یو شی د خپلو منافعو د شتون یا د موجودیت په اساس باندې دا د نورو منافع هم وزغمي. خو اکثره وخت به دا مسله داسې د ډیرو زیاتو بدلیدونکو موقفونو په بدلیدو باندې آزادو شنونکو ته د عملي کېدو نه وه، یعنی اکثر وخت به دا فکر پرې شود او وی به چې دا یو داسې فکر دی چې خیالي دی اما عملي نه دی، یو تصور او نظریه بلل کېږي خو عملي جنبه تر اوسه پورې ناممکنه ده او سیمه کې تر اوسه پورې د پردې تشا کوم تربینات چې روان دی هغه داسې وجود جاري ته لار نه هواري. اما یو نظر هغې وخت کې موجود درلود چې بالاخره به د دغې
شتا جغرافیه اقتصادی ظرفیتونه، اقتصادی جوړښتونه، اقتصادی اړتیاوې، اقتصادی په اصطلاح بالقوه ظرفیتونه دې ته لاره هواره کی چې د بهرنۍ سیاسي تربګنت په اساس باندې دلته جوړجاړي ته زمینه برابره شي. زه فکر کوم چې اوس هماغه وخت راورسید. مختلف سیاسی او بهرنی عوامل د دې سیمې نه بیرون د دې لامل شول چې په سیمه کې شته قوتونه دې ته بلاخره غاله کیږدي چې د یو د بل نه په ډاګه باندې د اقتصادي ګډې همکارۍ غوښتنه وکړي. یو مهم مثال ځواک صاحب تاسو اشاره ورته وکړه، تاسو فکر وکړئ چې چین چې د هند سره لانجه لري، مذهبي مسائل شته دي، په ځمکه باندې جنجال شته دي، سیاسي تربګنات شته دي، پوځي او استخباراتي پخواني بلتونونه شته دي، اما ګورې چین بالاخره هند ته وایي چې که د ګډې همکارۍ په اساس باندې په افغانستان کې ورسره کار وکړي. او ګورې هند متصل دامني، ځکه هند هم دغسې وړتیا ته رښتیا وا مخامخ و چې دغسې وړتیا یې درلوده. خو دا چې چین دا ګام ولاندې که هند هغې ته په ډېر خلاصه سینه باندې هو جواب ورکړ. متصل وګورئ، هند پاڅېږي او په ډېرو تفصیلي خبرو کې، او زه په دې ایمان لرم او په دې باوري یم چې په دې تفصیلي خبرو کې به د دې په ډېرو اړخونو باندې بحث شوی وي، ځکه یوه مسئله تر هغه وخته پورې د داسې مهمو مشرانو ترمنځ وروستي یا فاینل مرحلې ته نه شي رسېدلی چې په هغې باندې تفصیلي بحث نه وي شوی. زه فکر کوم چې مودي په دې وتوانید چې پوتین دې ته راولي او په دې قانع کړي چې د هند سره د ګډې همکارۍ په اساس باندې دغلته کوم اقتصادي یا په اصطلاح سیاسي تربګنتونه چې تر اوسه پورې روان دي راشئ دا رغنده لوري ته بوزو، او دا په داسې شکل باندې رهبري کړو چې شته دلته اقتصادي یا سیاسي ځواکونه وکولی شي سیمې ته د بل چا د واردېدلو، د بل چا د راتګ، د بل چا د لاس غځونې فرصت کم کړي او خپل کوم ظرفیتونه چې لري هغې ته په ګډ شکل باندې کار وکړي. بالاخره د نړۍ نورو تجربو یا د پخوانیو دوه بلاکونو نه وروسته د میراث په سر باندې د جګړو مسائلو یو طرفه کیدلو او زیات دغه خپل احکامو عملي کولو امریکان دې ته راوستل چې ځینې تغییرونه راشي په سیمه کې، ځینې ځواکونه په خپلو تګلارو باندې. زه فکر نه کوم چې هغوی دې په داسې شکل موافقه وي چې دا دې بالاخره هدف ته ورسیږي، د امریکایي استراتیژیک ګټې د دلته تهدید کړي، د امریکا پراختیا غوښتنه د دلته تهدید کړی شي، چین دې په یو اقتصادي ځواک بدل شي، هند او روسیا او چین دې په یو ګډ اقتصادي ځواک دلته بدل شي. دا هغه شیونه دي چې زه فکر نه کوم د امریکانو دپاره د منلو وړ وي. لاکن دلته ځواک صاحب یو بل مهم شی شته دی. اوس امریکایان که چیرې په نړۍ کې په نورو نقطو کې ډېر زیات ښکیل کېږي او دلته یو داسې مشترک ځواک ورته رامنځته کیږي چې هغه روسان او چینایان او هندیان په خپل بر هغه کې لري په خپل لمنه کې، یعنی دا عادي ځواک نه دی. او تر زیاته بریده پورې زما نظر دا دی چې امریکایان به د داسې یوې پالیسۍ نه کار واخلي د دغې ځواک په مقابل کې چې د امریکایي ستراتیژیکو اهدافو د ټکر سره دوی مخامخ نه وي، یعنی خپله پالیسی د دوی نه د ټکر نه لرې وساتي او پرېږدي چې دوی هغه اقتصادي ظرفیتونه چې دلته د امریکایانو ښکیلتیا غواړي د دوی په واسطه باندې هغه مخکې بوتلی شي. نو ټرمپ خو ډېر واضح وویلی چې چین او روسیا زمونږ حریفان دي، هغه ارزښتونه چې امریکا پرې باور لري دی د هغې ارزښتونو سره په تضاد کې دي. نو اوس خو د دې شي امکان بیا نو څونه دی؟ زه فکر کوم ځواک صاحب د ټرمپ ځینې خبرې زه په خپله د امریکایي و دریس په شکل نه بلکې د یو ټیسټ او د یو ازمیښت په شکل باندې اکثره وخت ارزوم. دا سړی کله ډېر توند غږ دا د ټرمپ د کومې بیانیې برخه نه وه یا د ټویټ کوم ټویټ د ټرمپ نه و، گرچه د ټرمپ ټویټونه اوس د پالیسۍ په توګه باندې منل کیږي چې دا د امریکا پالیسي ده. دا کله چې د امریکا نوې امنیتي ستراتیژي اعلانېدله د هغې په متن کې د هغې برخه وه دا خبره. زه ځواک سوال همدې ته راتلمه، یعنی کله چې تاسو دغه پالیسي وګورئ د پالیسي د اعلان نه تر اوسه پورې تاسو ماته په دې کې داسې لاسته راوړنې د امریکایانو راوښایئ چې امریکایانو په هر اړخیز ډول په هغې کې ښې لاسته راوړنې لرلې. دا صحیح خبر ده چې شاید دوی لري او په ظاهري شکل باندې د رسنیو مخې ته یو شی ږدي، لکن په واقعي ډول باندې وضعیت بل لوري ته په حرکت کې دی او امریکایانو هم دا مسأله درک کړې ده. همدا لامل دی چې زه فکر کوم د دې نه وروسته به د پالیسي ډېره محتاط کومې لوري ته په حرکت کې دی. داسې یوه لوري ته چې د امریکا یا کتازي او یوازې توپ په سیمه کې نور د ګواښ سره مخ کېدونکی دی او بالاخره دلته یو بل ځواک رامنځته کېدونکی دی. یعنې امریکا رو د حقیقت مني چې
دی پالیسی کې مو نو کله چې ته څوک خپل حریف یادې نو خو مطلب دا دی چې زه یوازې نه یم چې لاس پورې کړای و نو خو زه یوازې نه یم نو بل څوک هم شته دی بل څوک شته دی او دغه بل چا شتون همدغه رقابت رامنځته کړی دی چې امریکا په خپل امنیتي ستراتیژي کې په واضح توګه دا یادوي. بریتانیا هم کله چې ټریزامی د دغه سره کتل د ټرمپ سره روسیه او چین د حریف په توګه یادوي په اصطلاح مشترک تهدید یې ګڼي. دغسې او انګلستان او امریکا په افغانستان کې دي، نه یوازې دا چې افغانستان کې دي، د افغانستان حکومت ډېر نږدې اړیکې ورسره لري، دغه حکومت د دوی دي. نو په دغه شرایطو کې هند، چین او روسیه څنګه دې نتیجې ته رسیږي چې په افغانستان کې سره ګډې همکاري وکړي، د دې عملیتوب څومره؟ شریف صاحب او ستاسو تخنیکي همکارانو ته او د کابل نیوز تلویزیون درنو لیدونکو ته نیکې هیلې لرم. سلامونه وایم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه په دې باور یم چې کوم تحولات چې د امریکا د یکتازۍ په نتیجه کې چې په کومه فلسفه باندې پخوانی شوروي اتحاد ړنګ شو، چې د استبداد او دیکتاتورۍ فلسفه اختیار کړه، په هماغې پل باندې دې قدم کېښوده. د خلکو سره ستراتیژیکې دوستۍ په چل او په پریب او په درغلۍ ولاړې وې. تاسو وکتل چې په فرانسه کې د تودوخې کنفرانس سره هغه لیوالتیا د پخوا وه، خو چې کله عملي ډګر ته راغله خپې ویستې. کله چې د برجام معاهده وه همدې امریکا منلې وه، خو لیکن بېته پښې ویستلې. همدارنګه د انګلستان سره د دې هغه تړاو تر اوسه پورې پاتې نه دی. نو دې ټولو ته په کتو سره او دې تنازل ته په کتو سره چې کله چې ولسمشرګني په امریکا کې د ډونالډ ټرمپ سره کتنه وکړه، نو د نوې ستراتیژۍ سره دا پټې معادې هم ملوي چې امریکا به دلته پټ قراردادونه ډېر زر جوړ ګړندي ډول باندې شروع کړي. دا یوه یره موجوده وه. نو بلې خوانه تاسو ګوري په دې نږدې وو کې په ننګرهار کې داعش هم بعضې معدنونو په ویستلو باندې کار پیل کړی دی او دا راپور اوس په رسنیو کې جواد شو. نو دې نه مانا چې دوه درې میاشتې مخکې پیل شوی دی. کېدای شي رسنۍ وروسته خبرېږي، خو استخباراتي کړی چې کومې دي د هېوادونو هغه وخته پخوانه خبرېږي. نو چې کله کتل کېږي چې امریکا سره پټ تړونه د اقتصادي ډګر کې هم کېږي او هغه دیک چې امریکا باندې کړی دا په کراره کراره کوم اوس په پټه باندې کوي، او بیا داعش هم د هغې لپاره هم په نظامي ډګر کې ملاتړ دی د سیمې هېوادونو لپاره ګواښ دی، او هم د اقتصادي ګټې لپاره چې ټول د سیمې هېوادونه په تمه وو. چین چې تر اوسه په د مسینه کار نه دی شروع کړی، په دې معنی چې بالکل یعنی تن خاطر جمع دی، خو هغې دې انتظار کولو چې کله به شرایط برابرېږي چې د امریکا په مقابل کې موږ یو داسې پراخه جبهه ولرو چې موږ هم دې میدان ته راودانګو. نو چې کله کتل کېږي چې د امریکا د ټولو هېوادونو سره هغه لیوالتیا اسې شعاري ده، هندوستان هم هغه شعار چې امریکې ورته غوړه ډوډۍ په خوله کې ورکوله چې ګویا د پاکستان باندې فشار راوړي، هغه هم یو څو میاشتې د خپل مراقبت او د نظارت لاندې وساته چې دا یو سیناریو خبره وه. او ما بار بار ویلی چې پاکستان لپاره غواړي چې یعنی د هندوستان لپاره غواړي چې دا وغورځوي. معنا هم دا وه چې اوس امریکا او د پاکستان ترمنځ ګټې ګټې دا ایجابوي چې دوی بالکل ترمنځ خپل ترمنځ هغه پریکون رانه ولي، که څه هم پاکستان لا دې نتیجې ته نه دی رسېدلی، خپله پاکستان لا دې نتیجې ته نه دی رسېدلی. نو دا چې پاکستان چې په روسیه کې مثلا د هغې همغږي پیدا کېږي د روسیې سره، د چین سره خو پخوا د اقتصادي ستراتیژیک دوست په توګه باندې وه، خو د هندوستان سره د دښمنۍ د ګاللو لپاره امریکا د پاکستان په ځای باید هندوستان واخیسته، ځکه چې د چین د اقتصادي رقابت لپاره پاکستان نه شي کولی دغه سره لاره توی کړي، بلکې هندوستان ورسره توی کوي. خو هندوستان دا باور پیدا نه کړ د دغې واقعاتو په تناظر کې. نو او دا لیدل کېږي چې د امریکا د دې سیمې نه نور د تمې د پرې کېدلو د دې نورو هېوادونو سره چې دوی سره دا یعنی تصور پیدا کېږي چې اوس امریکا دوی ګواښلی شي چې په شریک اجماع باندې چې هم هندوستان هم چین هم روسیه او حتی ایران او هندوستان چې پخوانۍ کومې ګټې ګټ لري، او تر دې پورې چې اوس ایران د اقتصادي کلابندۍ لار نه راځي، نو د خپل اتحادي په توګه باندې د هندوستان لپاره اړتیا وه چې دی به دغسې قدم پورته کړي او د پوتین لپاره ورشي، او پوتین سره ډېر اوږده مذاکرات وکړي. او دا سفر نه یوه ده چې پوتین ډېر
شری ویلی شوګر کړل بلکې نسان د ټول نزه تلې ولتي لري نو دا ټول دای جابای شي امریکا لپاره پښیمه کې پسته دي غواخونه ولاري یعنی هن وس رورو د امریکا د کمپ نه دغه روان دي دا مغه خپل جوړ سره همکاري په افغانستان کې اگر وایتي سیاست په خوا د هند لپاره په میراث کې پاتې وو او د امریکا په غوړو وادو باندې چې ګوي د پاکستان په ځای باندې هندستان د چین د مارول لپاره مال لپاره مناسب پاتر شد دی هغه عملی باندې د ونې لیدل ځکه چې د برجام واقعیت وکړه د تودوخه کال پرانس وکړه همدارنګه حتی د شمالي کوریا د جنوبي کوریا کې چې کومه د وادي کړي واغی کوم د فشار روان دی دا ټول تک پتو سره هندستان په کوم ډول باندې د امریکا په خوخره شو په افغانستان کې اقتصادي پروژې پاتې کی نو دا غیره خبره ده چې په مغه روایت دوستای باندې بيته روسیا چین او هندستان نو هاته اوس پاکستان هم اخو ته دی ولته لري زه په دې باور یم باندې چې هندستان پاکستان به ګنې رښتیا په امریکا ډاډ ولري امریکا پاکستان ته دی ولته لري پاکستان هم امریکا ته ولته لري بلکې کېدای شي چې پاکستان هم په دې سیمه کې لږ درو اړیکو نو یو فرق لري مثلا امریکا استخباراتي نفوذ لري پاکستان احزاب کې د امریکا استخباراتي نفوذ شته دی پایسای کې شته دی پوز کې شته دی یعنی د پاکستان ملي ګټې ایجابې کې نه ایجابې امریکا تسلط حاکمیت په پاکستان باندې اغه نه خني خاني پاکستان وکړي ګره چې اغه نه خني خاني کړي چې تحرکات هم ځي نو پاکستان ډېر کم کم دري نو اوس یو لنډ دمل ورو دمنو ستاسو باستا یې دمو ورکو